سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا مخكنو آیاتونو کې نهم نمبر آیات نا الله تعالی د غزوې احزاب د جنگي خندق بیان وضاحت کوي دوزل پکی جنود دی جنود دا جمع دا جند دا لنبی لخکری دی انسانانو وی و جنودن او دا ریحن نپس چکم جنودن نا د دین لخکر د پرشتو مراد دی دی جنگ کی هم اللہ تعالی ټولګي ټولګي پرشتي را لېګلې وی چې هغه پرشتو با نارای تکبیر وی چې د دین نارای تکبیر د وجه نبا د مجاهد فی سبیل الله د دینی کارکون زړه ته یو سلام ملاوشلا
اوس هغه پس منظر ذکر کوي چې پس منظر د دې حالاتو سو. نو الله تعالی جناب رسول پاک علیہ السلام ته وی هغه وخت یاد کا هغه دې رول نه دی زکه فتوحات د قربانی نرستو راضی فتح کر راضی او راحت راضی نو د سختای نه پسی مع العسر یسرا تنگسیانا با انسان دبویگی نو یریگی بنا زکا عسر پسی اللہ تعالی یسر سانتیارا ولی فعسر بین یسرین ففکر فی علم نشرح چې تکلیف ته باندې راغې یا مالی تاوان دی وکړو یا جانی تاوان دی وکړو نو دی پسې د الله تبارک و تعالی راحت خی نو شاعر وای ففکر فی علم نشرح علم نشرح کې لک سوچوکا چې دی کې الله تعالی سوي رسول الله صلی الله علیه وسلم بانی الله د فتوحات دروازه کولاو کړي نو الله تبارک و تعالی ورته وی پیغمبر هغه وخت یاد کا چې کوم وخت کې د مدینی د بره طرف نه پتا سو باندې کافر راو خطو د مدینه دادا سیوا مشرق سایډي اوچتو ام مغرب سایډي خکتو لکه دا زما لاس چلی نو د دې غاړې نه بنو غطفان دا یو ناکارا قبیله وا د بنو غطفان اعتماد کې غستو بنو نذیرو شل سردارانو قریش مکه ته وی د مکه کافرانو ته وکار دل مونږ جوړو خو تاسو همت وکي همت بیلی ما او دغه وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا غد ملګرو ختمولو نو غد بنو غطفان د جریو طبیعتونو کې ړونو کې مختلف قسمه کسانی نو د دې سایډ نه روختل مشرق سایډ نه من فوقکم نہ مشرق مراد دی زکه مشرق اوچتو دا سرولی کئ بیا سړی د پته نه لګی و من اسفل منکم او د لاندې نه مغربي سایډ نه قریش مکه داراغلن اوس صحابه کرام رضی الله تعالی نو مجمعین اغی خو اطلاع چور سیدن و کورونو نرووتن ظاہرہ خبر ده چې او سڑے خز بیمار پریگ دی نو غم با سرائی کنی یو سڑے کتر بچے کور کی وادی پریگ دی نو غم با سرائی کنی اپا جنگ کی گوڑے نه تقسیمی گی جنگ کی خو یا آری ایا پاری د پس مندر د بوزدلی نه ده بعد خلق پونه شول نو دې ته بل نسبت وکړو
دا یو فطری شی دی چې انسان په داسې حالاتو کې راشي نو سترګې روزي زاغت لبسوار مونږ پښتو کې وو د پلانکي سترګې کړاغې راووتې زاغ کړاغې ته ویلې کېږي وبلغت القلوب الحناجر او زړونه ججورو لرالل حناجر غټو مرو ته ویلې کېږي اوس په داسې حالاتو کې خو کافر رانږدې شوی نه دی ځکه چې څنګه دی یرېدل اوړه کې طبعي یره وه چې خدای سب کېږي لس زره کسانو اطلاع راله ادب یې اصلي و او ضروریات وسه کوم نو او په ګېډه باندې هم اوږي چې یو سړي په ګېډه باندې کاڼی تړلی نو معلومه دا شوه سره د دې حالاتو نه مختلف قسمه ذهن کې خیالات راتلل چې خدای کور کې به سي اکه د دې طرف نه څه کسان په کورونو تللي نو خدای سب کېږي دا قسمه پس مندر الله ذکر کوي نو وی فرمایل اذ جاءوکم یاد کا پیغمبر هغه وخت چې کله رالل دا کافران تاسو ته د مدینه بر طرف نه چې مشرقی سایډو و من اسفلا او د لاندینی طرف نه منکم ستا سنا چې مغربي سایډو و اذ زاغت الابصار نو یاد کا هغه وخو چې بکه خولا اوشلی الابصار سترګي ستا سو اذ زاغت الابصار کړهغه شو سترګي وبلغت القلوب او ارسید الزلنا الحناجر غټ مرو ججرتا او اے صحابه تظنون تسغمن نکول بالله پالا باری اظنون مختلف گماننا چه مدد با اللہ تبارک و تعالی په کوم صورت کې کئ ځکه ستوک ظاهر نه جوړېدل زراو د دریو زرو سم مناسبتي لس زرو کسانو سره اصلا برابر درې زره کسانو سره اصلا خو سکه چې په خپو باندې پیزار نو لہذا ګمانو نه کول پلوی الله باندې اذنونا گمانونا گمانونا هنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا دا ابتلا وا ابتلا امتحان طویل کی ادا قانون دے عند الامتحان یکرم الرجل او یهان د امتحان ابتلا په وخت کې یا سړی عزت منشي او یوهان یا بی عزت کړی شي امتحان خود دو حالاتو د پاره یې نو یا انسان مخ کې لړ شي یکرم آیا پشار شي چې پیل شي نو یوهان شي اس مومنانو باندې ابتلاګانې ادمی خرالل اجنګران کار دی دا خو صحابه لټینګ کړو او حقیقت دا دی د کافر مخیتا ودریدل دا معمولی ایمان باندې نکیږي د ګولای اد تو په دا ګلزار دا ډیر ګران شي بعد خلک خو ته مجګیری څوک چاپسې لګیا شي او څوک چاپسې کنینو دا ډیر ګران سیزونه یي دی ته ویلې کېږي امتحان چې د تورو شړنګاري هغه شي بغیږي ا د سړي د غوږونو خوا کې تیریږي
نو امتحان خوی کنا دکی تا اللہ اشارہ کئی هنالک ابتلی المؤمنون نو پا دغا وقت کی ابتلی المؤمنون از میخ کڑیش و مومنانو اس گوری اللہ چی کم سڑے پا میدان ٹنگی گی او کم سڑے میدان پریگ دی وزلزلو اجڑا کولش والزلزالا شدیدا پا سخت اجڑا کولو سرا زلزلی تو زلزلہ زکوئی چی پا دے کے عمر سر جڑا کی اس دا امتحان دا اللہ تبارک و تعالی تاسو خپل اندازه ولګوي چې په دې پندیش تورادو کې یو میاش کې سو کوئی پندیش وي سو کوئی نه میاش برابر شوی و 29 دن بار صورت که پندیش را دی وی او که یو کم دیر شر دی وی په خله باندې یادېږي سړی چې تبلیغ کې سه روزی لړ شي نو کور یاد شي الان کې خراحتی اطمینانی ارس برابری اس پدا سے حالاتوں کے ظاہر خبر ادا چدا سے کس محالات نیورز و ادا سے رالا چد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا او دا ملگر نہ دم اسبخین منظم کا داش ہو دم ادیگر منظم کا داش ہو دم خام منظم کا داش ہو بیروس تو قزا اکڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مادیگر پا دی موز دیر سخت خپاو نو خیره اکڑا بعد خلق کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیری ندی کڑی ولی ندی کڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیره اکڑا وی خدای ددی دا قبرون دا دور نڈکی خدای ددی دا قبرون دا دور نڈکی نپا زان دی و نپا بلی اس محاصرہ حصار د مدینی نشو مدینه چار چا پیرا گیرا شو وا اس پدا سے حالاتو کی اد دین مخ کی کنستو کی د گٹانو ماتی دل د آسان کارو گبا دے گٹ پچے سخ راگے آغا سخ گٹ لب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزار ورکو بار صورت اللہ تبارک و تعالی فرمائے هنالک ابتلی المؤمنون نو پا دکا وقت کی ابتلیا از میخ کڑیش والمؤمنانو وزلزلو او اجڑک ولیش والپسخت اجڑک ولو سرا تردی پوری یو لوی صحابی دے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیویس دوارا تاو خیا دا ډیر تیز ترار سړی و نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په داسې حالاتو کې یو دعا وکړه اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا دا دعا ډیره زیاته ښه ده انسان په زړه باندې چې یره راځي دا دعا دې وایي اللهم استر عوراتنا عورات سرحداتو ته وایي خدای د سرحداتو پرده پوشیو کی اسینا سرحد پار کی مدینی ته دن نه روانړي اللهم استر عوراتنا یو معنی دا ده دویمه معنی دا خدای شرم و حیا مو ساتي ځکه بیلات چې سړیو کی دی ته شرم ویلې کیږي اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا روع یری ته وایي خدایا دا یرا دا په امن باندې بدل کی اد زړونو دا دردار دا خدای ټیکاو کی خدای ارساوري نو وی فرمایل هنالک ابتلی المؤمنون په دغه وخت کې مبتلا کړی شول مؤمنان وزلزلو او اجڑا کولی شول زلزالا شدیدا په سخت اجڑا کولو سرا اتماجگیر خود نخی میندولی نو ده تماجگیر خبرو تا وکیک ده
زکات تمجګروم دنه پکیو واذا يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا نو یاد کا پیغمبر آغا پسی مندر تار سلیدل چی منافکانو وی او حاغ تنانو چی پزرونو کی مرضو بیمارانو وی رسول دو کا اکڑوی کورون نیرو باسلوی او دی لزرا مخلوق سرا مخامخ کیدل اصلیت کی او خود کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو فرمائل وی دین پس پا ناکامی مخ نوی نئی بل چکل خندق کا نستیش نو یو گٹ پک ڈیر سخرا گئی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یو گٹ وی ډیر سخرا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم غیله غزار ورکو دا غینه یو دړه جدا شله رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ول بشارت او زیره ورکو وی د شام محلات مولید دا پردی لری شوی د شام محلات خکارا شول قلندر هر چی گوید دید گوید قلندر مخی تا پردی نی پردی خود ماستا مخی تری دا قلندرانو مخی تا دا زال دنیا دا سوک قلندران منی و سوک نا ا قلندر دی تا نوی چی کندڑی چولی ا تسپی و سکا قلندر هر چی گوید دید گوید بے چی بل غزار را خلاص کو نو وی روم و فارس پوم ان قریب تاسو فتح کئی اب یہ چی بل غزار را خلاص کو وی ما دو یمن صنعا پاٹک دولی دو نو منافقانو خو خنداغو نا کی کولا اگر چی وی دا دیس ہوئی گیڑا بانی کاری بھی خبری دا یمن او خبری دا شام کئی او دا طول دوکہ دڑاکا دا دا خبری دا تبایی دا آگئی اگر دی دی وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ آنُ یاد کئی حاغ وخوچ منافقانو وی دا منافقان دی خدرجانو کنی رو خدرج کئی وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ هَغَ وَخْكِ چُوِي مُنَافِقَانُ وَهَغَ تَنَانُ چِ پُزُلُنُو كِ مَرَز دَشَكُ بعد خلقو میگتون مثالی میگی چی او طرف تروانی نو بس بعد میگی آغا طرف تزی الان کی دائس نظریہ لگا سوچ او صحیح فکر بنیادی دی اس خلق بو ڈن تا دنگی نو سڑے خوبا ڈن تا ندنگی گوری با حالاتو تا با گوری او خیار سڑی کی دا کاری چی دے پا دے دماغو بانے بوج را ولی او قرآن و سنت مخی تکینو دار سا خوشوی دی دا دوبارہ پاٹو ندی دا دوبارہ دوبارہ کی گی لہذا قرآن یو دیر زبردستا منظر کشی گئی نو وی فرمائے وَإِذِ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ نو یاد کا آغا وخو چکلوی منافکانو او حاغ تنانو چی پذلونو کی شکو دائیوی ما وادن اللہ و رسولو وادن دکڑی من سر اللہ او داغ رسول الا غرورن مگر دوکا وی دا خود دوکا کڑو منگ اللہ و دا اللہ دا رسول وی دی دیکھے خود منگ را گیروی واپس کورتا خودلل نیشتے ادا دا بے حسلے خبری دا دی وجہنا بعد سڑے نور لوں حسلہ خرابی دا دی وجہنا بوزدل سڑی سر او پلا روم ندی دکا دیو پخ پلا عمرہ تختی تب عمرہ تختی زکا دا دی وجہنا صحابہ بادرانو
الله تعالی دې دا غي دا صفات مسلمانانو کې پیدا کی بیا کافر د ټینګی نه دی و اذ یقول المنافقون عن وی الله تعالی یاد کا غوخو وی منافقان والذین وهغتنانو چې پزړونو کې شکو شکم ډیر خطرناک شی دی دا بادي سړی شکی اګوره چې شک کوي نو بده جگ کوي ښه هغه دی ته پیخیږي د دې وجنا د بادي سمون سره یو کسو الان کې شپږمې درجې ته رسېدلو نو چې شپږمې درجې ته سړی ورسې نو دوه کاله پس د تحصیل تمام یعنی د پګړۍ ول اوتړلی شي او د فارغ التحصیل ا دوره شکمن وو چې وسلخانه به اول وینځله او بیا به د وسلخانی دیوالونه نو دا خبر داسې شه چې استاد صاحب ته یو ځلې تپوسو کو ویداله کرا ته سکه پینده ګنټې وسلخانه کې نو نی وی خو بیا وی دغه چل کوم دا شک ډیر خطرناک شی دی هر چیز کې چې شکی کنه بعدې سړی ته شک راشي وای دا دایمې چې ته اوچ پاتې رې او د بعدې سړی څه شکی د بعدې سړی څه شکی دا شک ته الله تعالی هیچا ته نه په دنیا کې نه د دین باره کې د دې وجې نه بعدې سړی چې وهمي شي اشکی شي هغه لس دولس پیرې لامي یو کس ته ټلیفون باندې ما سره رابطه کوي دومره سخت پته نشته چې څوک دی خو دوره شکمن دی چې کله کله پیندل شل منټه بلی گئی په دغه باندې نو زه اوس هغه باندې پوه شویم زه ورته وایم خیر دی بس ته برابر یې بس لګیا یا بس ستا هر څه کیږي و اذ یقول المنافقون آیات کا هغه وخو چې منافقان نووي والذین وهغتنان چې پزړونو کې شکو ما وعدن الله وعده نه ده کړې دوی وعده نه ده کړې الله او دغه رسول الا غرورا مگر دوکا نو دی کې دوه ډلې پیدا شلې د شکیانو کې او د منافقانو کې یو ته طوائفه وې ابل ته فریق وې دا طوائفه لږ کسانو ته ویلې کېږي او فریق ګڼي نو یو ډلې دا آواز لګو یا اهل یثرب لا مقام لکم فرجعوا مدینه ته به یثرب وی مخکې هغه وخت کې لا رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینه د نوم بیا وروسته بدل کړو د یثرب دوه معنی دي یو مظهری وی قاضی ثناء الله پانی پتی رول معنی هم په دې باندې باس کړی دی و یثرب و ته په دې وجه وی چې دا چې کم کس رومبه کور جوړ کړو نو دا غنوم یثرب د عامل زوی وو سو کوئی اثرب نوم صحیح خبر ادا ده چې د دنوم یثرب د عامل زوی دویم نمبر روایت دا دی چې نه د دې وجه نه چې دی کې یثرب پاتې کېد بلکې دی مدینی ته به چې یثرب وینو د یثرب مانا دا ده چې د تبو ټخو مرضونو کلی لہذا چونکې دی کې به دا خلک بیمارانو تبې به وي ټوخي به وو بدنونه به کمزوري وو د بعدې علاقو خلک واقعتا کمزوري لہذا داسې نورم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دغه دی تلړ نو دعا یې وکړه وی خدای دا تبی او ټوخی دا ټول جوخپې ته واړې دی مدینه ته چې سړې ځینو جوخپې او ځای راځي بورډ لګېدل دی دغه دی به یهود پاتې کېدل وی خدای دا واړې تاسو مو وای خدای دا کورونا واړې په دای باندې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای په دای پیخه کې دا دور او خیاره دا ګوره جمعات ته دی او کعبې ته دی عجیب او خیار شه دی وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ نُيَاتْ كَاغَ وَخُوْچُوِي طَائِفَةٌ يَوْ گُرُوبُ مِّنْهُمْ دَدِي مُنَافِقَانُ شَكِيَانُنَا يَا أَهْلَ يَثْرِبَا اِدْ يَسْرَبُ عَلَوْ
لا مقام لكم ستاسو طاقت اوس نشته د جګړې ګورې د دی سره فرجون واپس زی کورونو ته او خپې وباسئ وجلې کېږئ. ادا واس خطرناک خام ځکه چې ته یو سړي ته وایې بس ځا او په عین موقع کې مورچه خالی شي دا خو سړي له د دې وجې نه د مورچې قانون ډېر سخت دی. یا به سړی مورچه پرېږدي یا به شاته نه ولي مورچه به نه پرېږدي انسان. لهذا د مورچې خپل قانون دی د دې وجې نه د سرحداتو حفاظت دا فرض دی او دا عبادت دی چې سرحدات مضبوطي نور کمی کوتاهې هر چا کی یو فرد کې هم کمی کوتاهې راتلی شي ادارو کې هم کمی کوتاهې راتلی شي. خو د دې دا مقصد نه دی چې د یو سړي کمی یو کوتاهې سړی جنډ کی ځکه څه خوبی انسان کې اسه بدی. نو لهذا خوبو ته هم نظر پکار دی چې کمی خوبی دی او بدو ته هم نظر پکار دی. نو د بدو علاج پکار دی خو داسې طریقې سره نه چې سړی خپل رور کمزوری کی. نو وی فرمایل واذ قالت طائفه منهم نو یاد کا هغه وخت چې وی یو گروپ منهم د دینا اید یثرب خاوندانو لا مقام لکم لا طاقت لکم ستاسو وسو طاقت نشته ذکوی تاسو لگی ای اغی دیر دی تاسو بی اصلی ای اغی دا اصلی خواندان دی فرجعون واپشی ویستاذن فریق منهم او اجازت غواری یو مضبوط ڈلا سکسان را دل پیغمبر علیہ السلام تیوی سیب زمون کورون خوشی دی لکه تبلیغ والا سره دا خلک دوکرا دوکا کوي کنه و یره کور کې څوک نشته سي درو وته وي الان کې مرګ لنه بوزي چرته بوزي جمعه ته بوزي و یره کور کې څوک نشته ا قسم مخري و یستاذن فریق منهم نو اجازت غخت ی وډل منهم د دینا النبی یاد پیغمبر نا یقولون وی ورتا ان بیوتنا اوراز من کورن خوشی دی سب وی جراتو وی کور کی سوکنو اللہ فرمائل دروغ وی وما ہی بی اورا کورن خوشی ندی کورن خود دی اسی ام خوشی دی چی بازار تدی باغ تدی او نور بازار تدی نو کور کی دی سوکی وما هي بأورا كورن خشن دي إن يريدونا نغواري دي إلا مگر پدي بان بان فراراً تيختا فرار تيختي تويلي كي دو قرآن دو نزول آغا زمانا والله تعالى بارس سامڑا كول مون خود شکر پديو باسو چهار سپت پاتي كي گي خدای پاک دي دار سپت دا په صحیح باندې بدل کی کنی د قران د نزول په زمانہ کې غبار شیخ کار کیدو اوس الله تعالی بل حالت د دې ذکر کړي وې د دې حالت دا دی چې کافر سره خو جګړه ته نه مخامخ کیږي او بانی او شانه کوي. نو کچری د فتنې کار راغې او د گمراهۍ کار راغې نو هغه ته شر باندې را دي بیا منډه وې ادک حال زمونږم دی دینی درس قرآن دینی پروگرامونه هغه ته مونږ شوق نه کیږي چې د فتنې یا د گمراهۍ یا د بیدینۍ پروګرامي نو مخلوق وته راجمې مشرانو مې بکی کشرانو مې بکی ولو دخلت نو کچری داخل کړي شو ولو کچری داخل کړي شو په دای بانی من اقطارها د مدینی د اطرافنا د لون د معلومه شو چې دغه کسانو د کافرانو مدینی ته دن قدم نه دی کې خوده خندقو کا اسپه به پیور دنګولا غ اسپه به مخ کتتلا شاسوار بم هو کچری بل فرض
دیراشی او د شرک ته پارا او د گمراهی ته پارا مطالبه وکي نو دای بیا ډیر زر را دی بیا نه کورونه خوشی انس خو پیغمبر د دې ته پارا مطالبه کړی د چې تاسو کافر سره مخامخ شئ نو سی کورونه خوشی دی ولو دخلت نو کچری داخل کړی شي پدی خلقو بانی دی منافقانو شکیانو بانی من اقتارها من اطرافها د مدینی د اطرافنا اقتار تا اطرافو لکی د مدینی د اطرافنا ثم سئل الفتنه او بیا اغوخته شی د دین شرک او گمراهی نو پیغمبر لآتوها خمخا راذبا دی دی میدان تا وما تلبثو او درنگ بن تیرئی دی الا پدی خپل کورونو کی مگر ډیر زر براو دی پا یو آواز با دا کور نراو دی خود دین دا پارا دا کور نراو تلو کی با کافی تے مخلی وما تلبثو بها الا یسیرا اللہ فرمائل درنگ بن تیرئی دئی مگر لک سات معلوم ادا شو دے انسان پا پیترت کی ادے انسان پا دے خمبیر کی دا شر گورے فی نفسی ہی دیکھا لکہ دا شر دا پارا سوک محنت نہ کئی تا سو با دنیا کی چھ اگر دئی دا نیٹ زمانہ دا نو گورے دے شر دا پارا سوک محنت نہ کئی شر تا بذات خود دے انسان نانا نوشو کی لکہ دے گانو بجانو دا پارا چا تقریر کردے دے دا فضائلو چھ گانو اور ادلو کے دمر لوے ثواب دے اسالیم دنیا یوری کنا معلوم دا شو دے انسان فطرت کی دغا شے پروت تے شر او خیر انسان کی اسی بھی سن را دی دا دی بانی با محنت کئی انسان امدک کا وجہ دا چھ سلسلہ دا انبیاء واللہ دی دا پارا شروع کردی وچھ خلقو بانی دا خیر محنت ہو کی چھ خیر پکی راشی نو اللہ تبارک و تعالی فرمائل دا دی دا دغی کسانو دا چھ مخ کے دیکر شول پا بارا و تیرا کی دا دی حال دا دے کچری دا گمراہی و بیدی نئی مجلسی لآتوها نو خام خارا دی غیتا وما تلبسو او درنگ بدی تیر نکی مگر لک ساتو یو تنوائی پا آخرت کی دا فیدی ذریعہ دا خپل مور و بلار دا پارا ثابت کی خدای سمرا نافرمانے خدای مونگ نشوی دی آگا نافرمانے دا زدو دا عینات پا بنیاد ملی شوی خدای دا شیطان نفس پا لمس کی خدای دا آغی عفو او در گزرو کی دا دی ملک تا پارا ہم سوالو کی چو خدای پاک دا دی ملک محافظ او ناظر شی خدای سمرا ناکارا خلق تے کم اجامع کی دی خدای تو ته هدایتو کی خدای کده هدایت په قسمت کی نی ازلی بدبختی خدای مختص مکنه لری کی خدای سمر دینی اقدار دی صحیح نه جبان محنت کی خدای د ټول محافظ او ناصر شي د حرمینو د پاروم دعا او کین چې خدای پاک د دې د رونک چمک دمک برقرار کی مونږ ژوند دی خدای خپل ځان ته متوجی کی نافرمانی نه مو بچ کی خدای حاضر ڈل کے دے چا سکس میں مشکلاتی اور ان کو کی لا سوچتا ان کو کی خدای تا تا معلوم دی دو ٹولو مشکلات تک پل غیبی خزانوں نہ حل کی دو ٹولو پریشانے پہ خوشحالو بانے بدلے کی خدای دو ٹولو حوائج سر تا کی خدای کم ٹیم کی تزمنگ نساخ لدازیم کلمہ پر جببانے جاری اللہ چلا الہ الا اللہ محمد